السلام علیکم بنډار نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. او زموږ نن خپرونه تاسو ته معلومه ده چې موږ په نن خپرونه کې صحي موضوعات باندې خبرې کوو، د صحت سره تړلې، او دوه ډاکټران تاسو لرو. هم جسماني صحت چې دی لکه زموږ بدن دا هم ضروري دی، او هغې سره سره زموږ اعصاب هم ډېر زیات ضروري دي چې د هغې د صحت هم پاملرنه ورته وکړی شو. نو دواړه ډېر مهم موضوع دي، ځکه چې یوه موضوع د ماشومانو په حوالې سره ډېره زیاته ضروري ده چې د هغې د صحت سره تړلې ده، او دویمه موضوع چې کومه ده هغه زموږ د ټولو دپاره ډېره زیاته ضروري ده، ځکه چې هغه سره زموږ سره نن ډاکټر اعظمي صاحب میلمه دی، او په ډېره مهمه موضوع به هغې سره خبرې کوم، ځکه موږ ټول دغه مشکلات لرو. تاسو کولی چې خپلې پوښتنې د فیسبوک د لارې یا هم د بنډار انسټاګرام د لارې موږ ته راولېږو، یا هم زموږ د وخت ادرس چې کوم دی هغه تاسو ته په تلویزیون باندې ښکارېږي، کولی شي چې هغه باندې موږ ته ایمیل د لارې خپل سوالونه راولېږئ. او د دې ټول نه نوره مهمه خبره چې ده هغه د اشپزي، چې نن به موږ تاسو ته یلدا جانه چی پخوي. راځئ د اشپزخانې خواته ولاړ شو، ځکه چې صحت دپاره د ښه صحت دپاره ښه خواړه هم ډېر ضروري دي. او زموږ د اشپزي یو خبرداره چې موږ په کمو پیسو کې څنګه ښه خواړه تاسو ته در پاخه کو، در ویښیو او تاسو یې زده کړئ. یلدا جان خوش آمدید. خوش آمدید نجیبه جان، خوب هستین؟ تشکر، بخیر باشید. زنده باشین. یک سلام به تمام بیننده عزیز، آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال و سرحال باشین. دوستای عزیز، من امشب شام خواستم به نظر گرفتم به شما کچالوی کچپدار به شما آماده کنم. کچالو با ساس است که اینجا کچالو داریم، یک دفعه میریم ریکارتش رو میبینیم که قیمتش چند شده، بعد از این میایم سر طرز تهیه‌اش صحبت میکنیم. کچالو له ساس سره لازمه مواد: کچالو 1 کیلو 60 افغانی، اوگه نیمه غوزه 15 افغانی، رب سلور قاشقی، رومی بانجان نیمه کیلو 10 افغانی، گشنیز 1 دسته 10 افغانی، چکه 100 گرمه 10 افغانی، مرچ او مساله د ضرورت وړ. ښه، نو دا خو تاسو وکړه نرخنامه چې په څو کې تاسو د کچالو چی کچپدار. نو دا داسې دي چې کچالو خو تاسو همیشه پخوئ، کله ترې شوروا کې اچوئ، کله غورمه کې اچوئ، غوښې سره پخوئ، کله بینډیو سره، کله هم داسې. خو کچپدار به دی چې د کوچنیانو دپاره به هم ډېر زیات ښیي چې هغه ماشومان چې هغه سبزي یا دې شیانو سره کچالو سره مینه لري، نو دا چې په چپس کې ورته پخوئ، هغه خو مې لیدلي و چې دا اوس کچپدار څنګه پخوئ، دا هم یقینا ډېر اعلی. نو دا به څنګه پخوئ؟ بله دوستای عزیز، کچالو رو کم رقم می‌بینیم، به برانی کچالو که برگ بر توته می‌کنین، اما رقم کچالو رو توته کنید. دوستای عزیز بسیار کم در تخم پزی روغن پرتین کچالویتان تفت کنید. نشان بدین که چی رقم؟ این رقم دوستای عزیز. نه، یک دانه کچالو باید دست بگیریم. نه دوستای عزیز، کچالو رو به این شکل برگ کردیم، به بسیار روغن کم میره یک تفت میتیم که کمک نرم شه. وقتی کچالو ما کم نرم شد دوستای عزیز، اینجا سیر داریم، سیر رنده میکنیم، مرچ توته میکنیم، بانجان میره حلقه میکنیم، بانجان میره اضافه میکنیم، همراه سیر کتش باز میکسش میکنیم. مساله داریم، مثلا مرچ سرخ است، مرچ سیاه است، نمک است، زردچوبه است، تخم گشنیج اضافه میکنیم. بعد از اون میکس میکنیم، کمک گشنیج وادی آخر وادی کار ما توته میکنیم، اندازیم، بازم میکس میکنیم دوستای عزیز. بعد از بسیار کم به دلخواه خودتان پنیر پیزا است، بسیار کم پنیر پیزا در سرش پاش میتیم. بعد از حرارت کم میکنیم، بر مدت 15 دقیقه دم میتیم. وقتی که دم دادیم دغوری کشیدیم که چپ 4 طرفش خوبم تو پاش میتیم، خوب مقبول منظم دغوری میکشیم. همراه بانجورمی گشنیج میتونین دیزاین کنین، همراه نان گرم نوش جان کنین. خب امروز شما حتما دیزاین میکنین؟ بله گشنیج و بانجورمی براشان دیزاین میکن. صحیح ده. او یلدا جان ته بس دایم چې مخکې متویلی چې لکه کوشش به وکړو چې د بانجورمی نه یو خدای چې موږ استفاده کوو، دینه ګلان هم ډیر ښه جوړ میشه. بله بانجورمی گلم جور میشه. بله من امروز براتون یک گل بانجورمی جور میکنم، بازم بشقاب بس ببینین که بسیار خوب مقبول معلوم میشه. صحیح ځکه چې ډوډۍ وخوري بیا هغه سلاد کې چې ګل پاتې هغه هم سړی وخوري. ښه، ما یلدا جان زموږ بله همکاره ده، موږ نن میک اپ روم کې چې میک اپ کوو، نو دینه مخکې چې یلدا جان خپل اشپزخانه ته آماده کې زه میک اپ کېدم، نو ما هغې خبرې کولې. نو یلدا جان یو موږ دا خبرې کړې چې دا خبره خو صحیح ده، موږ منو چې سړي ځینې سړي، ټول نه، ځینې سړي موږ ته مشکلات جوړوي یا تخریب کوي، داسې مو ویلو؟ بله صحیح. خو د افسوس خبر داره چې ځینې ښځې داسې دي، او برای یلدا جانی جالب باشه که این مشکل ما که است تنها در افغانستان نیست، در خارج ما مرقم است. بله. ما که نمیدونم من نمیفهم چرا ما مردم مرقم هستیم، در زندگی کس کار داریم، در هر چیز ما مداخلت باید کنیم، در هر چیز یک کس باید گپ بزنیم. این نمی مرض ما در خارج هم بردیم. دیگه اونجا زنا را دیدم که کل روز
اموجه به خاطر که مفت پیسه میاد در خانه ششته هستن، در فکر این نیستن که خدا نخواسته کدام جای انفجار میشه اولاداش بیرون رفته یا چیزی. خانه رشته هستن، اینستاگرام میبینه هی هی هی، در سوشال میدیا فیسبوک میبینه هی هی فلانی تو کد فلانی تو کد، در یوتیوب ششته هستن ویدیوهایی که با مورد هر کس مشکوکی چی میشه اینا باز در بین خود دیسکشن میکنه، گپ میزنه، غیبت میکنه. و از این چی جور میشه؟ از این جور میشه که شما خود به حیثیت یک خانم دیگه خانم تخریب میکنین و خود که بسیار موجه که رفتین شما گپ میزنین از این و از که با چادر در سر باشه ای در سر باشه، از این خبرداری که غیبت چقدر گناه داره، تهمت چقدر گناه داره، بهتان چقدر گناه داره و در یک حریم شخصی مثلا یک شما مداخلت میکنین، این چقدر یک گپ بد هستم. ببینین زناره که چی رقم تخریب میکنه، چقدر بد میگه سعیز و باز ما گله از مردا میکنیم. مردا خو خیر هم جنس ما، زناره ما میگم نو زه همیشه دا خبره کومه چې څه منګه کوو هغه منګه بهتري بو او یقین وکړئ دغه رقم ښځې چې یا دا رقم سړي چې هغه په ژوند کې کله هم آرامه یا په سکون نه وي. زه نن هم تاسو ته وایم چې دا زمونږ نن بدبختي چې په افغانستان کې دا مونږ تاسو یې ګورو دا زمونږ د خپله لاسه ده. مونږ نه سمیږو، مونږ خپل خیرات په بل خرڅو، مونږ خپل ښه انسانیت په بل خرڅو، مونږ خپل مونځ په بل ما مونځ وکړو زه فلاني ته باید کافر وایم، ما خیرات ورکو باید زه وایم چې دا فلانی ښه سړی ده، زه خو ډېر ښه انسان یم ځکه چې ما خو دا کار وکړ. ولا ما ټیکری په سر که زه بیاجي شوم ما ته دا حق راغی چې زه بلې ته کافر وایم. زه د کاناډا نه بایروت تلم امریکې ته او هغه روډ چې مې کته ښایست چې مې کته مې خدایه ولې نشته. بیا موږ هو دا خو کافران کوي، صحیح ده کافران هغه یو بېله خبره ده، خو آیا دا څومره چې موږ یو بل تخریب کوو، څومره یو بل ته بخیل هستو، څومره بدنیت هستو، بیا ځان ته دا حق ورکوو چې خدای دې له موږ سره ښه وکړي. دمه واخلئ، دمې نه وروسته راځو د صحي او روحاني مشکلاتو باندې به خبرې کوو. دا وخت دمه واخلئ، بیا بېرته راستان کېږو بنډار له نجیبې سره. یو وارې بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او اوس نننۍ موضوع چې کومه ده هغه د ماشومانو په باره کې ده چې هغوی اسهال کیږي او زیاتره ماشومان حتی خپل ژوند هم ترلاسه ورکړي که تداوي یا پاملرنه ورته په وخت باندې ونه شي. په دې باندې به زه ډېر محترم ډاکټر محمد رفیع سره خبرې کوم. راغلاست تاسو. تشکر. سلام خدمت شما و بیننده عزیز. دقیقا این مرض همین موسمش هست و بسیار زیاد است. دینه مخکې ډاکټر صاحب چې په دې موضوع باندې خبرې کوو زه غواړم چې یو ویډیو کلیپ خواته ولاړ شو دغه وګورو بیا بېرته راستانه کیږو. اسهال یوه خطرناکه ناروغي ده چې هر کال په مخ په وده هیوادونو کې د زیاتو مړینو او معیوبیتونو لامل ګرځي. د 15 کالو څخه کم عمره ماشومان هر کال د دغه ناروغۍ 10 میلیونه پیښې رامنځته کوي چې په اټکلي توګه د 15 الی 10 میلیونو ماشومانو د مړینې سبب ګرځي. د دغه ناروغۍ د منځته راتګ سره غربت، د شخصي او ټولنیز حفظ الصحې خرابوالی، په سمه توګه د فضوله موادو نه ځای په ځای کول او داسې نور ډېر مرسته کوي. زموږ ګران هیواد افغانستان چې څه د پاسه 2 لسیزو جګړو له امله اقتصادي او صحي چارې ډېرې زیانمنې شوي، پکې د دغه ناروغۍ پیښې زیاتې او له کبله د مړینو کچه هم ډېره لوړه شوې ده. که چیرې د ماشوم د غایطه موادو وزن په 40 ساعتونو کې د 10 ګرامه په کیلوګرام وزن د بدن څخه او په لویانو کې 200 ګرامو څخه زیات شي، اسهال یا نسناستی بلل کیږي. همدارنګه د زیاتو مایعاتو او الکترولایتو ضایع کېدو ته هم اسهال ویل کیږي، یا په بل عبارت په 40 ساعتونو کې د 3 یا زیاتو نرمو او بلونو غایطه موادو خارجېدو ته اسهال ویل کیږي. ښه، نو ډاکټر صاحب دا راته وایستئ چې هغه کوم علتونه دي چې ماشومان په دې مرض اخته کیږي؟ ببینید نجیبه جان، هر مشکلی که در بطن طفل یا کلان یا هر کس که هست که رخ میده فقط یک راه داره و راهش از طریق دهن است.
دلایل مختلف است به خاطر اسهال شدن اطفال و میکروب های مختلف میتونن که اسهال پیدا کنند. تصادفاً در موسم گرما فیصدی بیش از حد از اسهالات ویروس ها تشکیل میده در شروع و تفاوت از این با دیگه اسهالاتی است که در ابتدا استفراغات می داشته باشه بعد از او اسهالات پیدا میشه. با استفراغات شروع میشه و متاسفانه وقتی که اسهال با استفراغ توأم بود باز منیجمنت از او هم یک کمک مشکل میشه، هم به دکتر هم به فامیل مریض، چون دوا هم گرفته نمیتونه، مایات هم گرفته نمیتونه و یگانه دلیلی که باید مریض اسهال ما باید بستر کنیم توأم بودن استفراغات و اسهالات و بیش از حد که باشن، از اندازه زیاد باشن، او را ما بستر میکنیم. دوم درجه باکتریا هاست. بعض باکتریا های خاص است مثل شیگیلا و وبریو کولرا که در این موسم حتی خود سالمونیلا تایفی همین مرض مرغه که از در ابتدا میتونه که به شکل اسهالات باشه بعداً تب گپات اساس بکنه، حتی در جریان خود مرض میتونه که اسهالات داشته باشه و همچنان در قدم سوم پاراسایت ها رول دارن مثل آمیب و جاردیا و دلایل از اینکه چطور انتقال میکنه تماما چیزی است که طفل میخوره یا مینوشه. خب یعنی آب ناپاک، آب جوشانده، یا کدام خوردنی یا چیزی که خوراک آب است، خوردنی است، کدام چیز است، طفلا چارقوک میکنن، از زمین ددان خود میکنن، امثال از یک سامان بازی ملوث دارن خود میزنن. طفلایی که در موسم دندان کشی است بیشتر به اسهالات مواجه هستند به خاطر که بیره ها خارش میشه. از گرمی میشه که هوا گرم باشه؟ ولو یک شکل فیزیولوژیکش هست که در ضمن اشکال که بعض دواهاست که اسهالات پیدا میکنه و یک شکلش که شدت گرما که بیشتر شه و یک کم اسهال میشه ولی او موقتی میباشه و خود به خود جور میشه. صحیح. بیرته چې راشو نو موږ به د ډاکټر صاحب نه دا پوښتنه هم کوو چې د دې نه موږ څنګه جلبګیري وکړو، مخه یې څنګه ونیسو د دې مرض. صحیح ده. او میندې باید څه وکړي چې خپل ماشومان د دې مرض نه وساتي او که خدای ناخواسته څوک په دې مرض اخته وي یا پوه شي چې زه په سالم یا استفراغ باندې لګي، اول هغه کوم کارونه چې هغه په کور کې ناسته ناسته موږ کولی شو چې خپل ځان تداوي کول تر څو چې موږ ډاکټر ته څنګه چې دوی ویلي چې ډېر خطرناک مرض به که د بدن اوبه دې کمې شي نو کولی چې خپل ژوند در لاسه ورکړي. د ماخلو د مینې وروسته راسره کېږو بنډار له نجیبې سره. بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. ښه دا خبرې خو موږ وکړي چې څه علتونه دي چې په هغې باندې ماشومان یا لویان هم د اسهال یا د استفراغ په مرض باندې اخته کېدی شي. اوس دا راته ووایستئ چې که زموږ په کور کې که ماشوم مور پوه شي چې خوري له نسه شو او پلار یې هم کور کې نه او نشي کولی تر څو چې زر ډاکټره پورې ورسوي، اول هغه ضروري کارونه چې دي چې هغه یوه مور یا کس کولی شي په کور کې سر ته ورسي تر څو چې ډاکټر ته رسیږي؟ خب بسیار سوال خوب و چیزی که به درد مردم میخوره. هر طفل یا کلان، هر کسی که اسهال میشه ما باید اولین چیزی که برای در نظر داشته باشیم تطبیق مایات است. وقتی که مایات میگیم آب نیست. مایات متشکل از 3 عنصر است: آب، نمک و قند. این 3 چیز یکیشم که نباشه ما این مایات گفته نمیتونیم. اوکی. اگر این او خورده بوری این غلط است. این دگام زیاد میکنه لزومشانه. دگام وضعیت خراب میکنه. چیز شیرین بخوری دگام زیاد میکنه. چیز خالص شور بخوری دگام زیاد میکنه. ما مجبور هستیم که آب، نمک و قند داشته باشیم. امی بسته های ORS اورال ریهایدریشن سالت گاز امینا جور شده. ولی یک گپ بسیار مهمه که در این ما میخوایم بگویم برای بینندگان عزیز ما که اطفال چند طفل هم دمی هفته قبل این مشکلات پیدا کرده بود که باید برای اطفال قبل از 3 سال در 6 گلاس آب تیار شود، در 4 گلاس نه. این بسیار یک گپ مهم است. از 3 سال که از 3 سال که خرد باشه، خود باشه در 6 یعنی گلاس، از تولد الی 3 سال ما در 6 گلاس باید تیار کنیم. یعنی اگر یک پاکت امی پودر ORS در یک بوتل آب معدنی کلان تیار کنیم کاملا صحیح است. و در هر بار که طفل عمل میته برشان 70 سی سی الی 100 سی سی بدیم. این یک کمک بسیار بزرگ است. ولی اگر گیرم که اینمی و موضوع دیگه که بر بالاتر از 3 سال در 4 گلاس تیار شود، این استاندارد همون چیزی که در پشتش راهنمود است مطابق از او. اما گیرم که همین نیست، آل چی کنه؟
6 گیلاس آب پاک جوشانده سرد شده یا معدنی یا آب فیلتر شده مطمئن باشیم که یا پاک است. داخل از این 4 قاشق بوره، 1 قاشق نمک و 1 مقدار لیمو یا نارنج یا مالتام که برش پرتیم بسیار زیاد خوب میشه، طعم پیدا میکنه. هغه د دې معنا دا چې په کور کې که د منرل واټر نه وي نو تاسو کولی شئ چې منرل واټر په ځای باندې څو ګیلاس اوبه څلور مخکې له 3 سالو 6 ګیلاس او هغه ویشئ پاکی کی بیا د هغې نه وروسته په هغې کې 4 کاشوغې بره، 1 کاشوغه مالګه او که لیمو یا نارنج وي هغه هم ورسره واچوئ، هغه دی خوري تر څو چې دی ډاکټر ته ځان رسوي. صحیح. باز هم اگر این نبود، اگر این کار نمیتونستن، نیم گیلاس برنج 10 گیلاس آب، نیم گیلاس برنج 10 گیلاس آب جوشانیده شوه با هم تا اینکه برنجا نرم شوه، بازی صاف شوه و در اون نمک انداخته شوه، از این بر طفل داده شوه. گیرم که این کارام نمیتونن، آب تربوزه بکشن، نمک برتن، ایره بتن. خب یعنی ما چندین طریقه، منظور ما از مایات است که 3 عنصر داشته باشه، آب، قند و نمک. این ما میتونیم راحت خود ما جور کنیم، اما این می اندازه در نظر باید بگیریم که اگر ما برای طفلای کوچک مایات غلیظ میتیم، یعنی که فیصدی قند و نمکش بالا باشه، این طفلا در یک حادثه خطرناکتر میرن به نام هایپر نایتریمیا، یعنی که نمک خون از یا بسیار بلند میره و این حتی باعث عرض قلبی میشه، قلب تا میتونه توقف کنه. یک دفعه بازم میخوایم که ایره خب بر ما گفتین که نیم گلاس برنج 10 گلاس آب. مگم وقتی که در خانه جور میکنیم که 4 قاشق بوره گفتین و 1 قاشق نمک، اوش چند گلاس؟ 6 گلاس باشه؟ برای اطفال پایانتر از 3 سال 6 گلاس، برای بالاتر از او برای کل عمر 4 گلاس. 4 گلاس. سیده. هغه کې دا میکس کوي. سیده او که وارث اوسي که زه خدای مه چې میندې هغه کورونه چې هغې کې ماشومان یا که ماشومان نه وي نو د وارث یو څو پاکټه باید په کور کې همیشه اوسیږي او تاریخ یې خامخا وګورئ، دا نه چې تاریخ پر باندې تیری. و موضوع دیگه که اگر که مثلا طفل خرد است، شیرخوار است، به مایات علاقه نداره، شیر مادر آب کافی هم داره، قند مناسب داره، نمک مناسب داره، بهترین تعویض کننده مایات بدن طفل شیر مادر است و مادر خودش باید زیاد مایات بگیره که شیرش خوب آبدار و رقیق باشه. صحیح ده. ښه ډاکټر صاحب اوس دا راته وایي چې د دې نه چې موږ نه غواړو چې په دې مرض اخته شو، باید کومو خبرو ته موږ پام وکړو؟ اولین گپ نظافت همه جای پاک باشه، یعنی با طفلای مریض طفل ما را مواجه نسازیم، یک جای نگاه نکنیم طفل جور با طفل مریض که انتقال میکنه مرض برش. آب بسیار مهم است. بسیار فامیلا و اطفال عادت دارند که آبهای نل می نوشن، آب چار می نوشن و آبهایی که هیچ از مادر خود پرسان نمیکنن. طفلای خود ما باید یاد بدیم که هر وقت که آب دلشان میشه از مادر خود پرسان کنن، از مادر خود بخواین که او برش آب پاک داده شود. اگر کسی امکانات آب مدنی را نداره، آب خوب جوش بده. و یک گپ بسیار مهم در مورد آب باید بگویم که آب بعد از اینکه به نقطه غلیان میرسه، یعنی دمی جوش خوردن که میرسه، 5 دقیقه باید سراتش باشه. 5 دقیقه بجوشه که این کیست آمیب، جاردیا، میکروبا، همه مرضی ها پاک شود. یعنی چې اوبه کله په یشیدو راشي یا 15 دقیقې باید پرېږدو چې هغه ویشي که هغې نه وروسته بیا کاملا باز بگذاریم که یخ شود، باز بتیم. طفلایی که همراه خود آب مکتب میبرن، از آبا یادی نبرن یا از خود مکتب نخورن، باید متوجه باشین که بر طفل خود حتما صبحانه 1 بوتل آب بانیم در بیکش تا اینکه او در مکتب مجبور نشه، چون هوا گرم است توش نمیشه، مجبور میشه آب یک دوست خود بگیره بنوشه یا برو از آب نل بنوشه یا آب غیر استاندارد. ما باید این گپ در ذهن داشته باشیم. غذا باید پاک بخوریم، از بیرون نخوریم، تا حد امکان کوشش کنیم غذای پاک و تازه در خانه تهیه کنیم. ترکاری باب باید که کلور شسته شود. بسیاری فامیلا هستند با نمک میشوین. با نمک میشوین. نمک غلط است. نمک کیستار از بین نمیبره، آمیب از بین نمیبره، جادیار از بین نمیبره، تنها میکروبار از بین میبره و کیفیت ترکاری را خراب میکنه. آب ترکاری را جذب میکنه. کتی خود نمک خواب جذبان است، بسیار قوی. آب ترکاری را میکشه، شل میشه، این خراب میشه. پتاش هم پربنگنات، پتاس در اوی اواخر ثابت شده که پتاس هم درست پاک کننده نیست. پس بهترین پاک کننده ترکاری باب محلول کلور است. پیدا میشه در همه جای است و ساخت خود وطن ماست. او را ما باید استفاده بکنیم، در ترکاری بگذاریم، برای 15 الی 20 دقیقه کاملا پاک شد، بعد از او باز آبکش و باز آماده خوردن است. و زیادتر کوشش کنیم که از ترکاری باب مثل پیاز و نوش پیازی گپا در این موسم استفاده شود. خوب است چون خود از اینا ضد میکروبی هستند. خب
دکتر میگه که چی گفتین که برای پاک شدن باید بندازیم؟ کلور میگه چقدر اندازیش چقدر باشه؟ اون محلولای کلورین آماده شده است از یک سرپوش الی 2 سرپوش و یک قانون داره. کلورین وقت فعالیت خود اجرا میتونه کرده که ما وقتی که گت میکنیم بویش حس کنیم. تا وقتی که ما بویش نامد، یعنی اینقدر آن کم نپرتیم که بویش نفهمیم. و اینقدر زیاد هم نه که کل ترکاری را بوی خود از او باز باید 3 سال میشه. اونقدر زیاد هم نه، فقط هم اونقدر باید پرتیم که یک اندازه کم بویش حس کنیم که دمی مایع وجود داره کلورین. درست؟ اینمی گپ در ذهن داشته باشن که فیصدی چند بر چند هزار برشان مشکل میشه. محلول آماده است به حدی که بویش بیاید. صحیح. اولی چې ګرمي ده ډاکټر صاحب دا ویلي چې پیاز په خپل خوراک کې یا نوش پیاز چې دی هغه همیشه په خوراک کې کسایی که تکلیف معده نداره، تکلیف معده و هغه نه لري کنه. او زه به دا وایم چې د شپې د خوا نه مه خورئ، د ورځ د خوا، ځکه چې د شپې چې پیاز وخورئ نو هغه معدې ته ضرر رسوي. خدای دې وکړي چې دا خبرې ستاسو په ګټه باندې رسېدلي. ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه چې راغلی. خیر اوسئ. او زه به میندو ته دغه وایم چې د خپل نظافت، د خپل د ماشومانو د کور زیات پاملرنه ورته وکړئ. دا چې تاسو مریض شئ بیا ډاکټر ته ځئ ډېرې پیسې په تاسو لګېږي، نو هغې نه ښه دا ده چې د څو خبرو ته سړی پام وکړي نو بیا نو ډاکټرانو ته بیا نه ورځي. نه نجیبه جان، یک چیز براتون بگویم، یک گپ، یک شعاری که من دارم. جامعه‌ای که دکترای خوب داره اون مریض کم داره. و ما مریض بیخی زیاد داریم در ما زیاد داریم. ببینین ولی ما که اینجا میاییم هدف ما همیست که مریض کم شوه. ما نمیخوایم مریض شوه. مردم بفهمونیم که کدام گپاست که فکرشان بگیره. فکرشان نشین مریض. باز اگر مریض شدین خب ما خو هستیم. اول کوشش کنین که نشین مریض. نشین. ډیره مننه ډاکټر صاحب. دمه باخلو د منورو سره ازونو عظیمی صاحب به هم لمنګ سره په یو ډیره مهمه موضوع سره خبرې کوو. دمه راغلاس خبرونه بنډار له نجیبې سره شروع کې. تاسو د خبرونو په شروع کې ما تاسو ته ویلي چې موږ ډیر مشکلات په خپله جامعه کې، یا جامعه صرف دا نه چې موږ په افغانان چې په هر کشور په هر وطن کې استو، موږ یو مشکل لرو د بل په کار کې مداخلت کوو، د موږ نه چا پوښتنه نه کړي خپل نظر ورکوو، موږ څوک کالي څنګه واغوندي، څوک ژوند څنګه وکړي، څوک خبرې څنګه وکړي، هر څه چې موږ بغیر د اجازې نه یا بغیر د اجازت نه چې بل کس ماته اجازه کوي ایکې خبرې کوم. داسې یو بله مسله هم زموږ په ټولنه کې شته دی، کیدای شي په ټولو ټولنو کې، خو زموږ کار زموږ خپلې ټولنې سره دی، او هغه دا دی چې اکثرا خلک څه نه وي هغه ځان تصور کوي، او چې څه وي هغه ترېنه هېري، چې یعنې زه یمه څه. په دې به مو ډېر ښه عظیمي صاحب پوه کړي. اول خو عظیمي صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایم. سلامت اوسئ نجیبه جان، تاسو ته هم سلام. درنو اورېدونکو لیدونکو ته هم سلام. نوې خپرونه دم برعکس مننه. ښه، زه په دې چې موږ ولاړ شو یو ویډیو کلیپ وګورو، زه به عظیمي صاحب ته زه به یو خبره درته وکړم، یو ما سره چې پریکټیکلي څه شوي دي. یو ډېر غټ سندرغاړی نه خدای دې لري اوس هم دی. ستا هغه هم د سندرغاړو کرکټرانو دې خلکو سره دي ټول کرکټ او دوی ډېری جوړ هم دي. نو هغه خدای دې لري، خدای دې نور عزت ورکړي. نو ما هم به دغه د نورو خلکو غوندې سوچ کو، کله مې چې نږدې نه ولیدلی نه ما به وي چې ته روغ انسان دی چې دغه دی. هغه راغه دغه تکلیف چې موږ پې نن ما او عظیمي صاحب نن خبرې کوو، دا تکلیف داسې نه دی چې ته به یې د لوړایه وپېژنې، کله چې در سره کیني ډېر په اسانۍ تاسو پېژندی هم نه شئ. هغه کس ما وپېژنئ چې هغه دا تکلیف لري چې هغه سندرغاړی نه ده، دا د افغانستان د وطنوالو یا د ملتو ټول بوج د په سر دی. هغه فکر کوي چې د خلک چې د اشرف غني نه یا مثلا د فلاني خان نه یا د فلاني وکیل نه کم توقع لري یا د سیاسي کم شخصیت نه لري، هغه اصل کې دی تصور کوي چې زه داسې یو شخصیت یم. مثلا هغه به ناست وي داسې خبره که نه کوي یو کو سره داسې خبره ده چې د وطن که نه نو زه چونکې زه خو دا چې څنګه په سکرین د تلیوني ښکارم عام لایف کې هم زه همداسې یم. زه د تلویزیون مخکې چې څومره جوړه یم هغې نه بعد جوړه یم، ما له دا کارونه نه راځي. هغه چې ما نږدې نو کته
او په دې باور وکړئ چې لکه ما هغه سره دا خبره ډسکس هم کړم ته خبرې دا شی دا به ورو دا مرض دی دا به ورو تا برباد کړي دې ته د پام ونیسه نو موږ نن په داسې یو موضوع باندې لګیا یو او تاسو کومه لنډه وقفه هم اخیستله که څه نه ما وقفه نه اخیسته ما ویډیو کلیپ نه ګورو دغه کیسه درته پریکټیکلي کوم چې په دې باندې خبرې کوو مننه دې ته موږ یو اختلال او مای ګاډ تا اوس ویلې چې زما واسطه چا سره ده د چا میسج راغی کین یو ریډ اټ او بالکل یو چکه به وو په دې خبره تورورو سره اړیکې دي په خدای باور وکړه عظیمي ته په دنیا د ننګیالو دي دا دوه کاره او د ننګیالو میسج راغی او زه دا وایم چې خدای دې عمر ورکړي امین د چا زوی دی زمونږ افتخار دی خدای دې عمرونه ورکړي خو خدای دې مور ته خو یې هر چیز خو مور ته زوی مور ته زوی او زمونږ د وطن د ټولنې نوم دی زمونږ د وطن نوم چې دی هغه دنیا ته نړۍ ته چې دی په یو ښه عکس باندې کېږي خندمه سید روان کېږي نو موږ په هغه باندې افتخار کوو او راځئ چې اوس موضوع ته لاړ شو یو اختلال ده یو ګډوډي ده ډیسارډرز ده چې دوستان بیخي پې پوه سي په عربي او پښتو په انګلیسي وایم دې ته موږ شیزوفرنیا وایو شیزوفرنیا یا اسکیزوفرنی په انګلیسي کې ورته اسکیزوفرنیا وایي شیزوفرنیا اصلا لاتین نوم ده دا یوه ناروغي ده دا د ارواپوهنې خدای دې څوک نه خبري پې دا د ارواپوهنې کنسر ده اروایي اختلالاتو یعنی که موږ په اروایي اختلالاتو اروایي ناروغیو کې کوم کنسر لرو سرطان هغه دغه ده دا یعنی دا متاسفانه وایم له بده مرغه وایم چې ورځ تر بلې په افغانستان کې ډېرېږي ای پی وایي د امریکایانو د ارواپوهانو ټولنه چې دا په نړۍ کې په 100 کسانو کې یو دغسې پیدا کېږي اما له بده مرغه باید وایم چې دلته یې که ما سره سروي وسي دلته یې سروي ډېره اوچته ده له هغه نه چې په نوره نړۍ کې ده یو خبره کوم تاسو خپله خبره په یاد ساتئ خوا دې ډېره بده سوله خوا مې ډېره بده شوله دا دغه معنی ده که نه چې دا هر سړی چې په مثلا یو سړی که رکشه چلوي که زرن چلوي که تیاره چلوي که اشپز یلدا مې نه ده معنا یعنی هر مسلک چې هغه اج په هر مسلک کې دی که انجینیر دی که خدای دې کې هغه سټوډنټ دی هغه وایي زه ښه ډاکټر یم زه ډاکټر ته هم باید وایم چې څنګه کار وکړي زه رئیس جمهور ته هم څنګه کار وکړي زه باید سندرغاړي ته هم چې څنګه سندره ووایي زه سیاستمدار ته هم څنګه سیاست وکړي نو دا هم دغه نښې دي د مرض پرته له شکه ښه دا نه دغه نښې دي د مرض زه راځم همداسې هغه چا خبره په زینه په زینه به مخته ځو سټپ په سټپ دا ناروغي په 100 کې یو ده په انسانانو کې په نړۍ کې دا اصلا معنی د ذهن قطع کول دي یعنی ذهن قطع کېږي په منځ کې دغه ذهن نه ده دا په منځ کې دوه ځایه کېږي نیم دې خواته کېږي نیم دې خواته دا کس نسي کولی چې د دغو دوو برخو تر منځ رابطه ټینګه کړي یا افکار غیر عادي سي داسې خبرې کوي چې اصلا منطق نه مني دې ته شیزوفرنیا وایي دا له 15 کلنې نه کته کسانو کې نه لیدل کېږي له 15 کلنې پورته شروع کېږي تر 15 کلنې پورې په نارینه او ښځینهو کې ډېره ده اما ویل کېږي چې په نارینهو کې ډېره ده نظر د ښځو نه او ځکه چې هغه عوامل که سړی سنجوي هغه عوامل په نارینهو کې ډېر دي له بده مرغه د دې ناروغۍ دا ناروغي له بده مرغه باید وایم چې یعنی ډېره عجیبه ده یعنی دغه ناروغ نه مني چې زه ناروغ یم دا ټول دی واقعا مني چې زه اشرفغني یم جدي وایي دی یعنی ما د محصلۍ په وخت کې هغه درلوده یوه په اصطلاح موردي کار چې ما کوه په تحقیق هغه کس چې ما تحقیق پې کوه هغه ویل زه داود علیه السلام یم یا مثلا زموږ مراجعین دي راځي وایي زه د ما په اوږو وایي هغه ناستې دي ملکې یوه دا دواړه وایي ما سره خبرې کوي وخت نه وخت حتی د ملکې خو ښځینه کړي دي په اصطلاح ښځینه کړي دوی سره وایي زه کله کله شوخي هم کوم یعنې دا جنسي شوخیانې دا شیان وایي زه ورسره کوم یا مثلا راځي وایي زه نن دغه راروانه جمعه په پلخشتي ته ځمه او دا خپل هغه اعلانوم خپله په اصطلاح دا سلسله چې اوس په ما باندې راروانه ده د نبوت زه ځان اعلانوم چې زه د خدای پاک پیغمبر یم او ما ته هغه راوکوي راسي د ما هغه وکوي ما ومنئ د خدای په پیغمبرۍ یا مثلا راځي وایي زه اصلي دغه هغه څه ده دغه هغه ته به راسم چې هغه خلکو نه هغه ورکې نیسي هغه سټیپونه د نشانو موږ دې ته څلور نښې لرو یو هذیان ده هذیان
حزیان کې کس وایي چې ما ته هغه رسیږي خطر مثلا KGB ISI CIA د افغانستان استخبارات انډیس د امریکې استخبارات دا ټول په ما پسې دي او شپه ورځ ما او دوستان هلته خپلو دوستانو همکارانو نه هم ډارېږي هغه چې ډارېږي له همکارانو نه له ورېندارې نه له مور نه پلار نه هغه بیا اسکیزوفرني هم لري پارانوي هم لري هغه بیا یو بل اختلال ده چې بله ورځ به بیا بحث وکړو چې هغه شک کوي په هر څه شک کوي اما اسکیزو پارانوي هم شته داسې کسان هم شته چې هم دا لري هم دا یعنې دواړه لري ډبل یعنی موږ دمې خواته ځو بیرته راځو د خبرو ته به ادامه ورکړو یعنې ما دا ویلې چې ما مشهورې سیرې چې کومې دي هغه په دې حل کتلي دي چې تاسو په زه حوصله ډېره کمه لرم یعنې ټالرنس خو هغې دپاره چونکې زه غواړم دا چې هغې نه دا مرض د دوی نه لرې شو نو د یو دوست په صفت باندې یو همکار په صفت باندې زه اکثرا هغه دا فکر کوي چې د نجیبه یا زما دا بل دوست چې ما سره دومره ښه دی کوم رابطه کوم مقصد کوم مقصد دی کې دا کوم مقصد دی او دا چا استخدام کړی یس ایگزیکټلی د ما اخلو د مې نور سره سره زه ورته ریپلای نه ورکوم ښه صحیح ده نو دا د اتفاق خبره ده ښه اول خو دی وایي چې موږ ته ما ته خطر رسیږي او دا ټوله دنیا په ما پسې ده دولت هم په ما پسې ده یو منټ ظالمانو زه دلته خبرې کومه او دا کس میسج کوي د سټوډیو کې خو څوک نشته چې دا زما خبرې ورته لیکي استخبا بجانب خپل ځان شاکر او کومه ایجنسي خو دلته نه ده راسته خدای او رسول ته وګورئ ظالمانو جنګ راله ولې جوړوي اوس به غټ کر سړی راپسې دلته راغلي خپرونې دلته نشېږي ګورې که دا خو موږ خپرونې وکنه دی چې هغه فکر کوي چې ژوندی ده ښه صحیح دا خپله یوه ناروغي ده چې خپرونه نه پوهېږم چې زه په ناروغ دی هغه شم ځکه چې زه وډاره شم چې زه دا ټک د خولې نه خبره باسم ټنګ هغه یو میسج کوي چې دا عظیمي ګوره یو څه لرو موږ د لاشور په نامه لاشور چې څنګه تاسو فکر کوئ هغه کس هم هلته هماغسې یو فکر کوي ښه دویم مورد د انتصاب ده اول هغه ده آسیب خطر ګواښ دویم انتصاب مثلا زه د افغانستان د استخباراتو رئیس اصلا زه یم د اشرف غني ته اصلا زه یم ته اوس تا د یو مهرباني وکړه ما ته وایي مثلا ته یو مهرباني وکړه د غني او د ډاکټر عبدالله شمیرې راته پیدا کړه چې زه دوی سره ځینې مشورې لرم دا بیخي ښه نه دي روان دا ولې نه راځي ما ته مشوره ولې نه رانه اخلي او مای ګاډ ډاکټر صاحب دغه مرضونه چې تاسو اوس موږ ته شریک دا راته وایي چې زه کیدای شي ما کې هم دا تکلیف اوسېږي ځکه یو نیور نو ما تاسو ته ویلي چې څنګه باید مثبت اوسېږو ډېر وختونه مخکې چې پروګرام کړی هغه چې ما ځان دغه کو نو ولې یو تکلیف چې لري باید هغه باید په هغې پوه شي چې د هغې علاج وشي اوس دا راته وایي چې دغه چې مونږ څنګه پوه شو چې زه په دې مرض اخته یم علامات یې راته همدغه نښې دي که نه یو خطر د شروع کې ګواښ احساسي ځان انتصاب کوي چې زه پیغمبر یم زه اشرف غني یم زه د امنیت رئیس یم زه اصلا دا یم زه اصلا هغه یم اته ډېر ځله وایي چې هغه ده دغه مور پلار چې دغه دي دغه ما مور پلار نه دي یو خیالي مور پلار ځان ته جوړوي یا مثلا مذهبي هغه لري مذهبي مسایل لري همدغه د خرافاتو د مسلو ښه عظیم صاحب دا راته وایي چې مثلا دویم توهم ده توهم یعنې هغه څه چې نسته هغه اوري مثلا وایي په هغه ونه کې ما ته یو شی څوک یو شی کوي مثلا هغه یې ونیسي امنیت یې ونیسي هغه پولیس چې دا کس دې ولې مړ کړ دی وایي ما ته الهام اوسه له کوم ځای اوسه د توت له ونې یا مثلا وایي په سر کې مې مار ده په خېټه کې مې لړم ده یا مثلا د ما په وجود کې چې دي هغه دي سرب وینه نه ده نور شیان روان دي هلته نور قصې روان دي دا مسایل کوي بل منفي افکار لري دغه مسایل دي چې دا مثلا وایي زما مراجعین زه یې خپلو مراجعینو قصې کې درته وکړم دوستان پوهېږي مثلا مراجعین ناسته وه مېرمنه وایي باران وري زمی وم وایي استاد تاسو پوهېږئ زه له خدای ډېره شکرګزار یم چې په دې وطن او په دې خلکو د ما له رویه باران وري یا مثلا شپه راویښ سي مثلا راسي یو ډېر مشهوره شبکه تلویزیون ته ورغلی و یو شپه دروازه ور ټکټکولې وه د ګاردانو چې زه پلانه یم او هغه ده زه غواړم د تاسو رئیس سره وګورم دغه طرحه چې تاسې لري دغه راډیو هم چې جوړه کړې تلویزیون هم جوړ کړی دا بزنس کوئ کمپاینونه کوئ پروګرامونه لري پروژې لري دا اصلا د ما طرحه ورته غلا کړې زما یو دوست کوزه پښتونخوا کې هغه هم سندرغاړی دی
نو موږ یو ګروپ دا خبریال دا کس خبریال نه هغه به چې موږ به دوستانو کې چې به کوم موږ دوستانو ګروپ موږ د 12 کالو دوستان یو نو چا موږ کې به چې کم نور سندرغاړي دوستانو چې به چا سندره جوړ کړه نه به راغه ماته وي نجیبې دا زما آیډیا وه په موږ دوستانو کې یو پکې رسټورانټ جوړ کړه که نه خفه ولې خفه یم دا خو زما آیډیا وه که نه هغه موږ په دې مشهور کړی ښه دا تکلیف دی یا مثلا راځي دفتر ته ناست ما ته وایي چې استاده هغه ده زه تا ته ډېر لوی لوی پلانونه لرم او خپله دی وظیفه نه لري ما ته وایي چې استاده زه تا ته ډېر لوی پلانونه لرم ته داسې ماغه کېږه دلته هغه راوله ګاردان راوله ما زه عادي سړی یم عادي انسان یم سړی ما څوک څه کوي چې ولاکه مې په هغه مرګ مې ولاکه وارزم خدای دې نه کوي ښه عظیمي صاحب اوس راته دا وایستئ چې موږ عام خلک خاص کر سلیبریټیز چې کوم دي صحیح ده یا مشهور شخصیتونه چې کوم دي سره د عامو خلکو موږ په خپل ژوند کې کومو خبرو ته به پاملرنه وکړو چې د دې غم نه موږ دا ناروغي ده نجیبه جان صحیح ده قطعا ناروغي ده مکمل ناروغي ده جدي ناروغي ده شدیده ناروغي ده متاسفانه دا خلک زر مري تقریبا 15 تر 6 پورې خودکشي په دوی کې دي معمولا ځان خپله مري ودونه نه کوي په آینده کې معمولا عجیب و غریب ژوند لري دایم باید دوا وخوري دوام نه لرو د دې ناروغۍ لپاره دوام نه لرو هسې هغه دواګانې ورکوو چې د ده هغه راکم مازغه یې ارام دا دې ته موږ څو کټګوري درملنه لرو اول خو چې دی راسي موږ دا تشخیصوو چې په کومه کټګورۍ کې ده له شاک برقي شاک نه نیولې تر کورنۍ درملنې تر مهارتونو ورزده کول تر ګرویي درملنې تر دوا درملنې او تر هغو ټولنیزو کارونو چې دی پکې وربوخت کړو مصروف یې کړو تر څو دی وکولی سي ښه ژوند جوړ کړي یا د سره د ځینې کوګنیټیو کار کېږي مثلا ذهني کار کېږي چې ګوره مثلا ما ته وایي چې جادوګرو باندې ډېر باور کوي اصلا د یو بل شی درته وایم د دې لوی علت یو جادوګري هم ده چې دا جادوګر ته ډېر پناه وړي دا تعویضو د کوډو د شانو ته دیو ته چې پناه ویسي بالاخره په دې مرض اخته کېږي مثلا راځي ما ته وایي چې استاد دغه ده زه منمه دا جادوګري منم داسې یو ملا و زه هغه کوډګر ورغلمه داسې و بیا یوه ښځه یې راوړله په هغه کې په چپرکټ هغه یې تړلې وه چې خیزه کې وهلې چې دا راوړم هغه ته کوډګر ته چې دا دم یې کړه بېرته راووته په خپلو پښو روانه وه زما ته یې هغه پیدا کړ شک چې دا سړی دا اوس دا خو دا موږ علم ګوره او دا دوی خرافات او هسې به بولالې لاړم دې سړي سره مې خبرې وکړې ما ګوره زه خو پوهېږم چې ته هسې چینل لرې دا قصه راته وکړه استاد بیا به مې نه کې اوس وایم تلویزیون کې وایم بیا به مې نه کې دا کس وایي ما خپل کس ته هره اونۍ چې زه وګورم چې خلک مې ډېر سول دا کس ته زنګ ووایم چې رایه وړئ په هغه کې په سراچا موټر کې هغه راوړي ډېر وضعیت خراب وي زیاتې دلته چې رانه بسې زه په اصطلاح چوفو پوفو کړم بېرته راسې خلک وایي چې دا خو دا څونه تکړه سړی و هغه وایي ما خپل کس ته هغه ما ټریننګ کړی یعنې رنګ کوي که نه خلکو سره یعنې په دې شیانو باور کوي دا چې ورته نقد کړي چې مثلا ګوره ته چې وایې چې زه له غني نه هغه یم مثلا هوښیار یم یا مثلا زه ډاکټر عبدالله یم یا مثلا د استخباراتو رئیس یم ښه ته څه رقم کار کوي چېرته کار کوي یا مثلا تا د جرمني استخبارات ولې تعقیبوي تا سره څه کار لري اصلا تا دی فکر وواله ما سره څه کار لري بیا ارام ښه کېږي ډاکټر صاحب اوس به داسې وکړو چې زه به سټپ بای سټپ ستاسو نه پوښتنې کوم مخکې مې د موضوع چې موږ شروع کوله ما تاسو ته وویل چې لکه داسې یو فیمس څهره چې ده هغه که په دې تکلیف باندې اخته ده زه د یو دوست غوندې غواړم چې مرسته یې وکړم که نه ځکه چې که زه ورته وایم چې تاسو ته راشي یا ډاکټر ته لاړ شي او به یې نه مني نو زما د دوست په صفت باندې ما یو کار دا شروع کړو چې ما هغه سره خبرې شروع کړلې چې خبرې ورسره وکړم او ورته ووایم که نه چې دا ستاسو خبرې یو خو دوی مني نه د چا که نه دغه یو غټ پرابلم دی نو آیا که داسې زموږ دوستان دا وخت خپرونه ګوري هغه په خپل دوست کې یا په کورنۍ کې څوک ګوري چې داسې تکلیف لري لږ دغه نښې پکې ویني دا شک د دې خبرې پې لري یا دا مشکلات لري نو د هغه دوست یا د هغه همکار یا د هغه ښځه یا د هغه میړه یا د هغه لور یا یو دوست په اوایلو کې موږ هغه د څه وکړو اولنی مورد خو دا ده چې دا خپرونه دې پې واوري ښه ګوره مور دې ورته وایي چې ګوره ما مه منه مېرمن دې ورته وایي چې ما مه منه خاوند دې ورته وایي چې ما مه منه هغلته به خپرونه وګورو دغه ډاکټر هغه کس چې پوښتنې ترې کوي اوس یې منې څه مشکل لري اوس یې منې څه مسله لري که لوستي دوی ته د ځینې لینکونه ورکړي په سوشل میډیا کې په یوټیوب کې ډېرې داسې د دوی ویډیوګانې شته چې دوی خپله خبرې کوي دا شیزوفرینیا والا خپله خبرې کوي خپله علایم خپل وایي دا دې وروښیي چې دغه ګوره دا ویډیو وګوره دا درېیم کټګوري درېیم دوی معمولا تښتي له روغتونونو نه یعنې که ارواپوه ښه تکړه ښه ماهره ارواپوي دوی را ساتلی سي یعنې راته هغه کوی سي
رابچوی سي او دوی سره هغه خو عظیمي صاحب دا خو ډېر په غټه کچه باندې په دې کمه کچه چې زه تاسو هم داسې خو نه یم چې دا مشهور شخصیات چې دي غریبانه ډېر هغه حد درجې ته نه دي رسېدلي خو مثلا دا مې ورته وایي چې هغه دغه مسلک چې دی هغه موسیقي ده هغه فکر کوي چې نه زه دا وطن به زه جوړوم یا مثلا دا دغه دی او دا خلک ډېر ډارنه مې ډارېږي هم ډېر زیات نو زه یم چې په د انیشلي سټیج کې د یو دوست د دوست غوندې یا د همکار غوندې یا د فامیل غوندې موږ د دوی څه مرسته وکړو ښه زه فکر کوم چې دوی سره ډېر مهرباني ضرورت ده اول مخکې له دې چې مرسته ورسره وسي د اړیکه باید ورسره سمه سي اړیکه باید ورسره خوږه سي د ورورګلوۍ سي د دوستۍ سي د مهربانۍ سي د همدلۍ سي نو که هغه درته خور نه وایي بیا څه ورته وایي خو کېدای شي دا تکلیف هم د دې وجې نه زوړ شوی چې ورور یې ورته وایي چې خور ورته وایي چې خور ورته وایي ښه شوخي زه فکر کوم چې دا رابطه د اقل مسلکي افیشل رابطه که دوستانه ورسره مخ ته لاړ سو دی کولی چې په موږ ټرست اعتماد وکړي کله چې اعتماد ایجاد سي بیا ورته وایي چې ګوره وروره یا ګوره خور یا مثلا خوره نه ملګرې دغسې یوه قصه ده دغه شی ماته نارمل نه ښکارېږي او زه ډارېږم چې هغه ونه کړي پرمختګ ونه کړي مثلا زموږ په سایکولوژي کې وزني کسان چې ډاروي دغه کسان دي ګورئ دا خو پرمختګ کوي که نه دا که ونه ډار کې خو دا خو زیاتې پرېږدي که نه همداسې ځي او هغه پرمختګ کوي ځان تنها کړي پرمختګ کوي ولې نه ځي چېرته نه ځمه ځکه چې دا خلک داسې ځکه چې هغه ځان ته تصور هغه د یو مسلک انسان دی هغه ځان ته بل تصور کوي او خطر چې د نجیبې او هغه چې ته باندې لاړ شو خلک داسې ریسپانس ورنه کوي هغه د ډاکټر صاحب د خبره چې د استاد خبره چې هغه فکر کوي چې زه دا ټولنه ټوله زما پورې اړه لري او که داسې څوک ریسپانس ورنه کړي د یو سندرغاړي یا د یو لوبغاړي یا د یو مشهور شخصیت هغه ورکړي نو بیا دی خفه کېږي زه یو شی درته وایم دوی کې د خودکشۍ دوی کې د تجاوز دوی کې د قتل د هر شي شک شته دوی کې د خپل خور او د خپل خور په خپل مور په خپل هغه باندې تجاوز شک شته یعنی معمولا د خویندو باندې چې هغه کوي تجاوزونه د خویندو باندې میندو باندې ورېنداره باندې وړکۍ نجلۍ باندې 12 کلنه باندې 8 کلنه باندې دا ګوري هغې مریضي لري دا ستونزه لري کله چې موږ ووایو چې دا مریض ده وایي تو په خور تجاوز کړی ته وایي چې مریض ده دغه ده خو زه ورته ګوره خو مریض ده که نه مسله لري ما په یو روغتون کې کار کوم یو 2014-15 کال کې دغه کس راغی د ګارد د نظامي لباس اغوستی ما ته راغی چې استاد زه ځینې مشکلات لرم دا زه چې پوه شوم چې دا پرخاشګر ده کیدای شي وخت قتل وکړي دا مې هغه ته ورته رئیس ته مله ګوره دغه هغه که دغه د ګارد د هغه نه ساتونکي نه یو بلې وظیفې ته که دا ټوپک ترې واخله وایي نه ته نوز یو ریشخند هم راباندې ووهه رئیس بله یو شپږ میاشتې تېرې وې پغمان ته چېرته تللي وو کومه مېلمستیا وه دا ګارد راجګېږي دا یو بل ګارد د شپږ ونه پرې مړه کړي وه رئیس ما ته زنګ وویل چې تور فامیدي کوي چیسته ما ورته ویلې ګوره دې شیزوفرنیا درلوده او په شیزوفرنیا کې دا خطرونه شته زه غواړم اورېدونکو ته ووایم چې ګورئ که دغسې علایم هم لیدل به بې ځایه مه ګڼئ ګورئ ورورم د پلارم دا هر څوک چې ده د تجاوز د مرګ د قتل د هر شي هغه پې شته دا خو ناروغ ده که نه پوهېږي ګورئ په سریالو کې ښیي مثلا یو کس ورته روان ده دا چاړه پرې راباسي په خېټه کې ورمنډي څیرې کوي پس ته ګوري دا خو یې خور وه پس ته متوجه کوي دا خو مې خور وه دا خو مې پلار وه په هغه وخت کې فکر کوي چې هغه توهم چې لري که نه توهم یا هذیان ګوري یو شی ویني بل شی په ذهن کې ورته راځي مثلا دا اوس ته ما په مخ کې ناست یې زه شیزوفرنیا یم مثلا زه فکر کوم چې دلته هغه ناسته ده مثلا الیزابت د انګلستان ملکه ناسته ده الیزابت اوکې صحیح ده که نه مقایسه خو صحیح وه که نه زه ویرېدم تا چې څنګه سوچ دې پوه که مې اوس نوم وانخلې چې په ما بدونه لګي نو دا خو هغه ده دا توهم ده چې نه ته نجیبه او زه دې وینم بل څوک یا مثلا زه یو دښمن وینم که نه زما یو دښمن ده عقده ورسره لرمه دلته ناسته زه چاقو راخلم وزنه وی پس متوجه کېم چې دا خو نجیبه مړه کړه یعنی دا ډېره مننه ډاکټر صاحب چې راغلی ډېرې ښې خبرې مو کړې خدای دې کړي چې ستاسو په فایدې باندې په ګټه رسېدلي اول ومنئ چې دا تکلیف لري هغې نه بد کېدای شي چې د هغې تداوي شو چې کله تاسو یې منئ نه تسلیموئ نه نو د هغې تداوي بیا ډېره سخته شي نو په لوی الله مو سپارم ښه شپه ولرئ د الله جان هم ډېره زیاته مننه او ستاسو هم ډېره زیاته مننه او عظیمي صاحب ستاسو خو بیخي ډېره زیاته مننه اوس به دې سړي سره خبرې کوو دماغ لو نه دماغ لو خدای په امان کومه سجونه درته غواړم